خبر اوري د خدای خاطر وکي د خدای خاطر وکي نه نېشنل نه جمعیت نه پیپل نه یو ډلا د پاکستان د وجود خلاف نه ده یو ډلا پاکستان ټولو ملنه ده د دې ولی خان والد محترم باچا خان مرحوم ار حکومت ته پیشکش نه و کړی چې زه در سره دې ملک خدمت کوم کړی و که نه و کړی ار حکومت ته چې زه در سره دې ملک خدمت کوم نو پاکستانی که نه منلی نو پیشکش د خدمت پهولی کولی.